خمه برابر به نو د خیره راغلی د شاکر سی بواده ده نو خوشاله مقدس او شاکر سی بنورک ته ګوره چې شاکر کم طرف ته ده او اغه دل کې شاکر را شګه نه را مبارک دې شه بیت مبارک ماشاءالله دې شوټینګ ووټینګ ته ویلې دې کیسې ته ویلې نو شاکر ته به وشیر ډالې کوم چې شاکر دې دې ته ټینګا او د وسنو جن کو ګران دی پیشن نو بس دا غنې په دې کو چلې ته ټینګي نو ډېر د خوشحالۍ موخه د تاسو هم په دې خوشحالۍ موخه کې د ځان سره شریکو او دا د شاکر د خوندور واده به تاسو ته خایو زموږ سره
Here I go!